بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتون غلب خان شرپو استاد بهدمت کی تورنځونه حاضر دي کوم تاریخی عیدګاه یعنی زمو په چار سره کې چلوې عیدګاه دا یا کوم انداز کې جوړ شوی دا اوس په کې ډیر کار پینډینګ دی په کار د چلر کار مکمل شي خو هغه ځای کې موجود یو هلته کې د بوډې غټه مسله ده دا په کوم ځای کې چې موږ ولاړ یو په دې کې نالې تللی ده دا نالې بند ده کله چې اوبه راشي دغه هلته کې بارانی اوبه وي یا هر څه وي نو د اوبه چې کوم دی دا هلته کې ډب شي دا ډب شي نو د اوبه چې کوم دی نو په دې سبیل باندې دننه بیا لاړ شي نو هغه اوبه ټولې خرابې شوې دي اوس د بده مرغه مشران خوشته دي نو خلک سره پوټونه غواړي او په جوماتونو باندې نن سبا چې کوم دی نو یا چاندی کیږي خو توجه ورته هغه شانتې نه کیږي ډېر ځینې چې وایي چېره موږ دا وکړل موږ دا وکړل خو هغه توجه نشته دی نو دې کې دا ټیمې محکمه ټیمې چې کوم دی هم غفلت دي د دې سیاسي مشران هم غفلت دي او د جومات د انتظامي هم غفلت ګڼم چې ولې په دې باندې خاموش دي نو دا وګوره چې دا دلته کې دا نالې تللی دي نالې اوبه چې کوم دي دا ځي او دا بنده ده نو دې سره سبیل اوبه خرابې شوې دي نو موږ د جومات کې موز کو او موږ ته پته ولګېدله چونکې زه چې کله هم داسې ډېر منظوره زموږ دلته کې راځي دلته یوه بجه د عیدګاه کې موز صحیح وي دا وي عیدګاه دوکانونه دي دا ډېره لوی جومات دی بله چتم دی درېم هم دی نو دلته کې چې کوم دی دې ځای ته ګورو چې دلته کې څه صورت خالي دا موږ د عیدګاه بل اړخ ته چې کوم دی نو رالو چې بل اړخ ته رالو نو پته د دې نالې نه لګي دا وګورئ چې دې نالې نه د دې نه پته لګي ښه دا نالې چې کوم دی دا دیوالو ته وشو موږ چې دا اوبه بره نه راخیږي دی خو نه راخیږي نو اخو نه نالې اخو ته وګورئ نه دا د باتروم نه اوس دا باتروم نه موږ د نه وچتو کنه موږ دا کډره مو ته جوړ کو خدل تم ګټر جوړ او جن دا د نالې ته موږ دیوالو او موږ دا اوبه د نه دې سټ نه راځي دا چې دل نه راوخه چې هغه سره پوری دی دل موټر دی دا دا موټر دی کې اوبه لاندې لاړې چې بس سبي اوبه کې او داس مو داس نو وتی دی دا بس اوس نه استعمال یو داس دا سبي اوس بند شي وي دا اوس بند یو لکه هغه دا سبيلونه دا بند دي دا ورسره دا اوبه خراب دي اوبه نو خپل سبيلونه جوړ شي خو ته هغه د ډنډ اوبه راغلي دي یعنی د باتھرومونو اوبه چې کم دي ا دې ته راغلي دي په دې بوسه سونه خرچه کیږي چې دا صفاکي اوس د فضل لاګه هم پیدا دا کړی لانم دې کړی جی نم دې کړی دا غفلت ته چاري یعنی دوی بل تسنګ را لید دا بار نالې چې کم ده مین دا دې چوکی چې ده بند ده ها او نو اوس د نالې چې کم ټیمې غالبا چې هغه نالې په وخت او صفاکین کې دا مسله نه راځي بیا به ټیک وي بیا به ټیک وي ها اوس السلام علیکم څنګه دي جی خیر تاسو خیر خیر السلام علیکم دا سبیل بند ده ولې بند ده دا خو یاره جی دې د وجه بند چې دې نکاسي نکېږي دا چې کله دا روغ جوړې دو دا ټول کله را ټول شو دلته کې پدې شړکه یو غټ د دې خپل زول لختې دي انګريزانو دا وخت اغا دلته ناظم صاحب او علمزيب کاکړ دوی اغه شی بند کو نو چې بند دی کله کې اوبره شي نه روغ تر اوخیږي دا جمعات کې نتاړي غټ تکلیف ته دته په سونو طالبانو اوس چون کې اغه نکاسي نکېږي نه طالبانو مونږ ختم کړلو او هغه سیستم دا ټول ختم شو مره اخوا ته مو بزی تاسو انګريز دا کوي خو ډنډو دريږي کنه نه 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 خو چې دل تم بین نالې چې کومه د مین نالې خو څه زمو اړشتا کړ دا مین نالې چې مخ کې سر اوچتي او دا سر لاندې بیا نزي دا نکاسي هغه سر په لاندې دی هغه ډارې کند ته پروته و نه چې هغه بند شو نو اوس په دې داخټ بازار اوچت ته او دا ځای لاندې لحاظه دا وب په دې زړې په دې نوې نالې کې دا نزي دا به علي زی مین غټه نالې دا به علي زی چې په خټ بازار کې اریګیشن والا کله دا نالې وکړه نه د انډرګراوند ورکړه نه دا غي پوجا دا چې واپس کولو شي هغه خله کې او هغه انډرګراوند چې کوم لاندې سیستم هغه کړی دی لکه دا اوبه د زمکې نه لاندې ایستې واپس اخوا کې جوړې دي نه چې دا ډایرکټ د کندې د غټ نالې ته ورو وستلې بیا به دا تکلیف نه دا یو مسله غټه ایشو ده ها په دې باندې څو خرچه راځي چې دا صفای کې د دې وبو خو ګنده شي وي دا هر هفته کې موږ صفای کوو خو چې مثال دا صفای شي نو میاش پس دا واپس دا غي نه زیات اس قاشه نکاسي نشته اصل شي د نکاسه ده مین مسله دا دی دار چې دا صفام شي کنه خدا د دې خبره دا میاش پس بیا واپس دا چې ولې د دې مین نکاسي نو چې باران شي بیا خو به بدل نه راځي او واو راځي خود به نه نه دغه د دې بار خټ کې دا سید رحمان دغه کوسه نه نه په دغه ځای کې چې د پټو بخورو شي نو دغه دغه کوسه راځي ته بیا دانه دانه وبو ولا کوسی ته زیو وو
د دې مین خبره دار چې خټ بازار د دې ګوره څه وزو خو مچ دی علاقه کې دوم لغټ ایدګا نشته دوم را ير دا زماني کو وقف کړي دي دا پکټ پزلو ملک دا وقف کړي دي زین وسې ما دا لس کنال جماعت ته شاته زمو کور دی مون ناصر جی صاحب دا اوس د دې خپل مشر کړي دي او مولانا ادریس صاحب دا زمون د دې جماعت امام دی د اختر جمع اوی کوي او د دې من دې خانه شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب هغه د دې اختر د دې کیا د دې جماعت هغه امام دی او د دې ډېر اسان حل دی په دې باندې ما کمیټینګ کړو ارشید مرزه تمیم ویلی بشیر خان دو شکیل مرزه تمیم ویلی چې دې داخله به موږ دغه ته بازار کې دا ناله ټول سټا خو دې خلې کې هغه دا ناله دا وبو په هغه کندې ناله ته نه دی دې انډر ګراوند کړی دی ناګلان دې زینا دا چې کولو شي او هغه ماته او دا ډایرک ورکی نه بیا به اس تکلیف نه بیا په هغه ځای لاندې بیا به د وګزیدا دی نګانو کو ته تاسو په دره په دې ادګه کې د جمعې مونږ څخه کم دی په سوینو خلک یو زم ما چې مسکو نو ایم پی ای خالد خانم دلته کې مونږ کو ها و چې ما مسکو ما زر سب کې ولاړو ایم پی ای خالد خان دلته کې دی دا ګوږي دا باتھرومونه دا چې کم دی داند په دې ادګه کې دا خو ماته سجيبه شان تختار شو دا ګوږي د ادګه داسې خال نه وي دا د ادګه دا خالي وی دا غند ګورجی دا ګوره دا ادګا دا دا ته دیو دا ګټر چې کندر دا کولو کو په یو جماعت کې مونږ نه دارو ګوره دنج دا دے دا بند دا بیر بیر او ګمو زه آ تر پنچت ته راځه هغه سه د چت ته دې زړه زړه نالې تا کده دا دا غې نه پدې کې دا څه کټ نالې و تر راځه دا غا غټ ایراب ته هغه غټ ایراب دی دا کټ نه کند دا ایراب دی ها هغه په وجه باندې چې کم دی نه دا بند شو اوس داخلم شغل ته بند ال ته بند دا ال ته دا اوبو انډر ګراوند شي بيدي دا کدا اوبو اغه ناله د لاندې روستي دا سي واپس دا اغه طرف ته زندال ته نشي تلې ښه دا چې دا کمال ته سي ادګا ته زي دا دا او دا جي مولالا دا دا دیل نو بلو اخراجات ته زي دا چې دې په خلمون چاندې ارسه بندي کړی دي خلک کار خودي کې اوس کار کوي بالکل دا تقریبا 2.3 کروڑ په کار په بره پدې ګمبت روان دي په سال ها لکه خو څوک مدد کوي نو کول شي سره مدد کول شي دا د خپل کمیټي دا هغه تر شي جمعه د حضور دی پلیسترین ډیر پاتې دي دغه دي پلیستر پاتې دي د ټیل پاتې دي د سیلینګ پاتې دي د کې ډیر کار پاتې کې کروڑون روپو کار پاتې دي او د کې ډیر غټ کار پاتې دي بالکل دا استاد الله دې دوی جنتونه الله دې لور کی دا د دین خلق ته خدل تک بے رغبه معایزه نه پیسې علی زمون غلو ته سبقونه مخ یو استاد جی مونږ جمم اسرا کيو صرف ور لمنګا غا چیر اٹھه را جی اوسې ته صدیر ټول کې کم ده رنگل ما د څومره وخت پیژنې تا بس وین دل اکثر جمعې مون دراشي کنه بس میډیا میډیا باندې وین سایه ز پسب کولی د مړم بیره دا مسله دغه کړو غره به تو غره یی دی نیک رزق لمن نیم په کار شي درته ویلې چې دوم رغټه مسله دا غره ولې دیم پیګانو منګانو باندې مونږ سکو ته دې ټیمې مونږ سکو دا دې کار دی ورته دې اخو وی نو اخو ته د بو ضرورت نشته دی او دا من دغه دا په کار چې من دا وزي هغه غینو غره موبایل پولیس والا ولار دی د دې جماعت د مجمع د مونږ سکیورټی لپاره دا دومره غټه جو د تک چیږي او دا غي ال چې کندرو هغه دا دی چې ورشه د نن وګورې د غټر مثال ورکي تو ډیر بد خال دی او دې ته پوری توجه وکړ ان شاء الله اره جمعه اون به دې خبرې کولا او موږ تاسو غوږو نه باتو بس او دا مو تاسو در یادم بل ګل په ټولو په سو دې ادګا کې د پلیستر لپاره ټیک اخلي د رنګ د پاراخله په خپل راشه کمیټه جوړه ده دا چې وګوره دې نظارو کې دا ډېر په بل انداز کې جوړه ده د پکو په کې زمواري شو کاخلي بلونه دې چې کوم د پلکونو کې دې بل دي نو ډېر زیات هغه ضرورتونه دي خو غوړ ضرورت دې دي چې روغ سبیل چې کوم دغه ډن جوړ شي دې هغه ته توجه نشته او دا د حکومت زمواري ده چې دا مې نه لای چې کوم ده دا کولو کې الله دې جامع پليتیک چې څوک او د شاردام کوي دغه کوي هغه ته تکلیف ډېر بینو نه په کیسه کا کپڑے رقل کو بے نازه کیږي دا مې خبره ده دا مې خبره ده ډېر هغه مسله ده الله دې دا مسله خلک ان شاء الله په دې باندې بزر مخکې خبرې کوم مننه